أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أو بوها شيء أنما غنمتم چه بشك حغصو چه پغنیمت کی راشی تاسو تا پغنیمت کی بیامو میں تاسو من شيء دس سیزنا فأن لله خمسه نپس بشك الله دا پارا دا پنزم حسا وللرسول أو دا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا پارا ولذي القربى او دخبلوانو دپارا واليتامى او يتيمانانو دپارا والمساكين او مسكينانو دپارا وابن السبيل او دمسافرو دپارا ان كنتم امنتم بالله كچريي تاسو ایمان لره په الله تبارک وتعالى باندې وما انزلنا او په هغه کتاب چې نازل کړی دی مونږه على عبدنا په خپل بنده باندې یوم الفرقان پورز د فرقان کی پورز د حق او د باطل د فیصلی پورز یوم التقى الجمعان په هغه ورځ چې مخامخ شوی وي دولخ کری دوړلی والله على كل شيء قدير او الله تبارک وتعالى په هر سیز باندې قادر دی. اذ انتم بالعدوه الدنيا هر کله چې وای تاسو په غاړه نږدې باندې وهم بالعدوة القصوى او دویو پا غالا لره بانده والرکبو اسفل منكم او قافلا خکتا ود تاسونا ولو تواعدتم او کتاسو کچر تاسو دا یوبل سرا وعدک ولی لختلفتم في المعاد نو اختلاف بکره تاسو پا وعدک ولیکن لیقضی الله لیکن پورکولو الله لا امرا یوکار کان مفعولا چی کی دن کے وہ لیہلکا چی ہلاک شی من ہلاکا ہغا سوک چی ہلاک شو عن بینت پخکار دلیل سرا ویحیا او جوندے پاتی شی من حیا سوک چی جوندے پاتی شو عن بینت پخکار دلیل سرا و ان اللہ لسمیع علیم او بے شکا اللہ تبارک و تعالی اوری دن کے دے پوہا دے. اذ یریکہم اللہ ہر کلا چے اخودل تاتا دوی اللہ تعالی فی منامکا پو خوبستا کی قلیلن لگ ولو اراکہم او کچری دوی خودلوی تاتا کثیرن دیر لفشلتم نو حمت ببیللی اتاسو ولتنازعتم او خامخا اختلاف بکڑی اتاسو فی الامر پدی معاملہ کی ولیکن اللہ سلم لیکن اللہ تبارک و تعالی سلامت اساتلی انه بشکا هغا الله علیم بذات الصدور عالم دی پو ذات د سینو باندې یعنی پر رازونو د سینو باندې. و اذ یریکموهم او هر کلا چې هغه خودل تاسو ته دوی اذ التقیتم کلا چې تاسو مخامخ شوي فی اعینکم پسترګو تاسو کې قلیلا لگ و یقللکم او لگی اخکار کړی تاسو فی اعینهم د دوی پسترګو کې لیقضی الله د پاره د دې چې پوره کړی الله تبارک و تعالی امرا د غکار کان مفعولا چې کیدونکې وو و الی الله او د الله تبارک و تعالی طرف ته ترجع الامور واپس کولی شي کارونه ټول. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو اذا لقيتم فئة هر کلا چه تاسو ملو شه ده یو طولی سرا یعنی پا مقابل شه ده یو طولی سرا فثبتو نو کلک اسے گئے ثابت قدم اسے گئے وذکر الله كثيرا او یادوی اللہ تبارک و تعالی دیر لعلکم تفلحون ده دیده پارا چه تاسو کامیاب شه واتیعوا الله ورسوله او حکم منی ده اللہ تعالی او ده غد رسول ولا تنازعوا او د یو بل سره جګړه مکوي فتفشلوا غنی همت به بیلې تاسو وتذهب ریحکم او لاړ بشي رعب تاسو واصبروا او صبر کوي ان الله مع الصابرین بشکا الله تبارک وتعالى د صبر کوونکو سره دی. ولا تکونو او مکیږئ تاسو کالذین پشان د هغه خلکو خرجو من دیارهم چی اوتل دوی دخپل کورونونا بطرن پا غرور سرا ورئا الناس او خلکو تا پا خودن دزان سرا پا رئا الناس پا خودن دخلکو سرا
ويصدون او دي من كوي خلق عن سبيل الله دلار الله تبارك وتعالى والله او الله تبارك وتعالى بما يعملون فحغسو چي دوي كوي محيط احاتك ان كده واذ زين او هر كلا چي خيستقل لهم ددوي دپارا الشيطان شيطان اعمالهم عملون ددوي وقال وي ويل لا غالب لكم نشتا دي سو غالب پتاسو باندي اليوم ننرزي من الناس دخلقنا وإني جار لكم اوزو مددگار يم دستاسو فلما تراءت پس هر کلا چه مخامخ شوي الفئتان دوال دلي نكسا نو واپس اگرزدو على عقبيه پپندخ پلو وقال او وي ويل إني بريء منكم زبيزار يم دتاسونا إني أرى زوينما ما حغس لا ترونا چه تاسو ينويني إني أخاف الله بشك زياريغم دا اللهنا والله شديد العقاب أو الله تبارك وتعالى سخت عذاب وركون كده إذ يقول المنافقون هركلة أوع المنافقان والذين أو هغ خلقوا في قلوبهم مرض جددوي بزلونك مرض دي غر هؤلاء مغرور كل دي دوي لرا دينهم دين ددوي ومن يتوكل على الله أو سوك چه توكل أكري بألخ تبارك وتعالى باندي فإن الله عزيز حكيم نفس بشك الله تبارك وتعالى غالب دي او خاون د حکمت دي ولو ترا او کچری اوینه تو اذ يتوفى الذين كفروا چکلا روحنا اباسی د حق کسانو نا چ کافران دي الملائکه تو فرشتي يضربون وجوههم وخي په مخونو د دوی گزارونه کوي په مخونو د دوی او ادبارهم او په شاګانو د دوی وذوقوا او دا ورته وای وذوقوا او اسکه عذاب الحريق عذاب سوزونك ذلك بما قدمت ذلك دا سزا بما قدمت بسبب دا حق عمل چلوان دي لگلی دي ايديكم لا سنو دستاسو وان الله او بشك الله تبارك وتعالى ليس بظلام ند ظلم كونك للعبيد پخپلو بندگانو باندي كدأب آل فرعون كتأبي آل فرعون لك چه حال شو د قوم د فرعون حال د دوی پشان د آل د فرعون شو والذين او د هغ خلقو من قبلهم چه د دین الوان دیو كفروا بآيات الله دوی انکار کرو پا آياتونو د الله تبارك وتعالى باندي فأخذهم الله پس اوني والالله تبارك وتعالى دوی بذنوبهم پا گناهونو د دوی ان الله بشك الله تبارك وتعالى قوي دير طاقت ورد شديد العقاب سخت عذاب وركون كده ذلك بان الله دازك بشك الله تبارك وتعالى لم يكو مغيرا هسكل ندي بدلون كي نعمتا ديو نعمت انعمها چ انعام كريوي دي لرا على قوم پا يو قوم باندي حتى يغيرو ترد پوري چ دوي پخپل بدل کړي ما هغه سو به انفسهم چې د دې پزلونو کړي او ان الله بهشکه الله تبارک وتعالى سميع عليم اوریدن کې او پوها دي کدا به آل فرعون د دې حال پشانت د حال د آل فرعون والذین من قبلهم او د هغه خلکو چې روان دي لدینو کذبوا بآيات ربهم دوی نسبت کړو نسبت د دروغو کړو په آیتونو د رب خپل باندې فأهلكناهم پس حلاك للمنگ دوی لرا بذنوبهم پو گناهنو ددوی وأغرقنا أو غرق للمنگ آل فرعون فرعونيان آل فرعون وكل كانوا ظالمين أو طول و ظالمان إن شر الدواب بشك دير بد زناورنا بشك دير بد سالرون کنا عند الله جيزه كده دوابنا مراد هر جاندار دي هر سالرون كي ان شر الدواب بشکا دیر بد جاندارونا د سالرون کونا عند الله د الله پنیز باندی الذين كفروا هغ کسان دی چې کافران دی فهم لا يؤمنون پس دوی ایمان نروڑی الذين هغ خلق عاهدت
چی وعده کړی دا تا منهم د دوی سره ثم ينقضون عهدهم بیا دوی ماتوي خپل وعده فی کل مره په هر پیر کې په هر ځل وهم لا يتقون او دی پرهیزګاری نه کوي دی نه یریږي یا دی تقوا نه اختیاری فاما تثقفنهم پس که چرې ته بیا مومي دوی لرا فی الحرب په جنگ کې فشرد بهم نو ازغل و د دوی په ذریعه د دوی د مرعوب کولو په ذریعه من خلفهم کم چې رستو د دوی نه دي لعلهم یذکرون د پاره د دوی چې دی نصیحت حاصل کی و اما تخافن او که چرې ته یریږي من قوم د یو قوم نه خیانتا د خیانت نه فانبذ الیهم نو اغرزوا د دوی طرف ته على سواء د برابرۍ په بنیاد باندې فانبذ الیهم على سواء نو د دوی طرف ته اغرزوا د برابرۍ په بنیاد د دوی وعده معاهده ان الله بشک الله تبارک وتعالى لا يحب الخائنين محبت نکی د خیانت کوونکو سره ولا يحسبن الذين كفروا او هرگز د خیال نکی هغه خلق چې کافران دي سبقو چلوان دي شول انهم لا يعجزون بشک دوی ندی عاجز کوونکی الله لره نشي عاجز کوله او اعدو او تاسو تیار ساتي لهم د دوی لپاره ما استطعتم سمرچ استاسو طاقت وی سمرچ استاسو نکی دیشی ستیار ساتی من قوت قوت و من رباط الخیل او تیار تڑلی شوی اسونا ترهبون بهی چه تاسو جروی پا دی سرا عدو والله د الله دشمنان و عدو وکم او استاسو دشمنان و آخرین من دونهم او نور سواد دوینا لا تعلمونهم چه تاسو نپی جنی دوی الله يعلمهم الا بيجني دوي وما تنفقوا او هغه چې خرج کوي تاسو من شيء د سيزنا في سبيل الله په لار د الله تبارک وتعالى کې يوفى اليكم پوره پوره بدر کولی شي تاسو ته تا وانتم لا تظلمون او په تاسو باندې با ظلم نشي کولی وان جنحوا للسلم او کچری دوی مایل شي سلامتیا طرف ته یعنی صلح طرف ته فجنح لها نتهم ما الى شاد دي طرفتا وتوكل على الله او توكل كواب الله تبارك وتعالى باندي انه هو السميع العليم بشكا الله تبارك وتعالى اريدن كي او علم لرن كي دي وان يريد او كچري دوي غاري اي يخدعوك چي دوي دو قدر كي تاتا فان حسبك الله نفس بشكا كافي دي تعالى الله تبارك وتعالى هو الذي الله غزات ايدك چې قوت درکتا تا مضبوطی آئے درکتا تا بنصره پخپل مدد سرا وبالمؤمنین او پا مؤمنان سرا وعلفا او محبت یواچا ولو بین قلوبهم ددوی دزلونو پا مینس کی لو انفقتا کچری خرج کرد ویتا ما فی الارض جمیعا هغسو چې پزمکا کی دی طول ما علفتا نبو اچول محبت تا بین قلوبهم د دوی د زلورو پمینس کی ولکن الله الفا لیکن الله تبارک وتعالى محبت واچولو بینهم د دوی پمینس کی انه عزیز حکیم بشکا الله تبارک وتعالى غالب دی او خاوند حکمت دی یا ایها النبی اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم حسبک الله کافر تعالی را الله تبارک وتعالى ومن اتبعك من المؤمنين او كم مؤمنان او ومن او هغسوك اتبعك چتاب داريك استا من المؤمنين ده مؤمناننا يا ايها النبي اي نبي كريم صلى الله عليه وسلم حرد المؤمنين على القتال حرد المؤمنين را اوپاروا ترغيب ورکا روچتك مؤمنان على القتال پو جنگ باندي جنگ تروچتك مؤمنان ترغیب ورته د جنگ ورکا این یکم منکم کچری وی د تاسو نه 20 صابرون شل کسان صبر کوونکی یغلیبو 200 نو دی بغالب شی په 200 باندې و این یکم منکم او کچری وی د تاسو نه 100 سل کسان یغلیبو نو غالب بشی دوی الفم من الذین کفروا پزرو کسانو د هغه کسانو نه کفرو چې کافران دی بأنهم بسبب د دې چې بشک دوی قوم لا يفقهون دا سه قوم دی چې دی نه پويږي الان
اس خفف الله عنكم کم کلو اللہ تبارک و تعالی پیٹ دستا سنا یا تخفیف راوستو اللہ تبارک و تعالی دستا سنا وعلم او هغه پوه دی ان فیکم ضعفا چې پتا سو کی کمزوری دا فإن یکم منکم پس که چری وی د تاسو نا مئتون صابرتون سل کسان صبر کوون کی یغلبو مئتین ندوی بغالب وی پا دو سو باندی و این یکم منکم الفن او که چری وی د تاسو نا زر کسان یغلبو الفین ندوی بغالب شی پا دو زر کسانو باندی بی اذن اللہ دا اللہ پا حکم باندی والله مع الصابرین او اللہ تبارک و تعالی دا صبر کوون کو سردی ما كان لنبي ندي مناسب د یو نبی د پاره ان يكون له چې ویده د سرا اسرا قیدیان حتا يثخن في الارض تر دې چې غلبه بیا مومي پس مکه کې تريدون تاسو غواړی عرض الدنيا مال د دنیا والله يريد الاخره او الله تبارك وتعالى غواړي اخرت یعنی غواړي تاسو د اخرت فائده والله عزيز حكيم او الله تبارك وتعالى غالب دی او حکمت والا دی لولا کتاب من الله کنو لیکل الله تبارک و تعالی کنو لیکل شوی حکم د الله تبارک و تعالی د جانبنا سبقا د مخکینا لمسکم نو ضرور برسیدل او تاسو ته فیما په هغه سباره کې اخذتم چې واغستل تاسو یعنی کوم فدیه تاسو واغستا عذاب عظیم لوی عذاب فکلوا پس خورئ مما د هغه سنا غنیمتم چې په غنیمت کې واغستل تاسو حلالا طیبا پاک مال واتقوا الله او ویریږئ د الله تبارک و تعالی نه ان الله بشکا الله تبارک و تعالی غفور الرحیم بخون کې او رحم کوون کې یا ایها النبی اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم قل افرمایا لمن فی ایدیکم هغا چاتا چی استاسو پلا سنو کی دی من الاسرا دا قیدیانونا ان اللہ این یعلم اللہ کچری معلوم کی اللہ تبارک و تعالی یعنی کچری اللہ تبارک و تعالی تا مخکار دلی فی قلوبکم استاسو پزلونو کی خیرن سخیر یؤتکم ندرب کی تاسو تا خیرن مما دیر خود حقینا اخید منکم چه واغستری شده تاسونا و یغفر لکم او بخنب اکلی تاسو تا والله غفور الرحیم او الله تبارک و تعالی بخون کی او مهربان دی و این یریدو او کچری دوی اراده اکلی خیانتا کا د خیانت کولو د تاسرا فقد خان الله نو په تحقیق سره دی خیانت کړی دی د الله تبارک و تعالی سره من قبل مخکې د دینا فامکن منهم بیا حق قابو در کړتا ته په دوی باندې والله علیم حکیم او الله تبارک و تعالی پوها او خوند حکمت دی ان الذين امنوا بشك حق کسان چې ایمان قبول کړی دی او هاجرو او هجرت کړی دی او جهادو او جهاد کړی دی به اموالهم په مالونو خپلو او انفسهم او په ځانونو خپلو فی سبیل الله په لار د الله تبارک و تعالی کې والذین او هغه کسان او چې پناه ورکړی دوی ته او نصرو او مدد یې وکړو د دوی اولئک دغه خلق بعضهم بعض دوینا اولیاء و بعض دوستان د بعض نور دی والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان قبول کړی دی ولم یهاجروا او هجرت یې اونکړو مالکم نشته دی تاسو د پاره من ولایتهم د ولایت د دینا یعنی د وراثت د دینا من شیء سسیز حتا یهاجروا تر دې پوری چې دوی هجرت وکړي و ان استنصروکم او کچری دوی مدد وغواړي د ستاسو نه فی الدین د دین په باره کې فعلیکم النصر نو په تاسو باندې لازم دی مدد کول الا علی قوم مگر د داسې قوم متعلق نه بینکم چې د ستاسو په مینځ کې و بینهم او د دوی په مینځ کې میثاق معاهده وي والله او الله تبارک و تعالی بما تعملون په هغه څه چې تاسو یې کوئ بصیر لیدونکی دی والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي بعضهم بعض د دوینا اولیاء او بعض دوستان دي د بعض نورو یعنی وارثان دي د بعض نورو الا تفعلوه کچری تاسو داسې و نکړی تا
تکن فتنتن نویب فتنہ فی الارض پس مکہ کی و فساد کبیر او فساد دیر لوی والذین آمنو او حغا کسان چی ایمان قبول کردے و حاجرو او حجرت کردے و جاہدو او جہاد کردے فی سبیل اللہ پلارد اللہ تبارک و تعالی کی والذین آوو او حغا کسانو چی زی ورکردوی تا و نصرو او مددو کردوی اولائکا دغ خلق هم المؤمنون حقا دا مؤمنان دی رختونی لهم شتدید دوی دا پارا مغفرتون بخنا و رزق کریم او رزق روزی عزت والا والذین او حقا کسان آمنو من بعدو چی ایمان روڑو پس دا دینا و حاجرو او حجرت اکلو و جاہدو معکم او جہاد اکلو دستاسو سارا دستاسو پا معیت کے پا مرگرتیا کے فَأُولَئِكَ مِنْكُمْ نُدَغَ خَلَقْ دَسْتَاسُ نَدِي وَأُولُو الْأَرْحَامِ او رشتدار نزدیخ پلوان بعدهم بعض دوینا اولا ببعدن زیاد حق دار دی دا بعض نورو فی کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب کے ان اللہ بکل شیئن علیم بے شکا اللہ تبارک و تعالی پا ہر سیز باندے پوہ دے علم لرون کے دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم براءۃ من اللہ و رسولہ اعلان د بیزارای دی د اللہ د جانبنا او د رسول د هغنا الی الذین هغ خلقتا عاهدتم چی معاهده وکړه ورسره تاسو من المشرکین د مشرکانونا فسیحوا فی الارض پس اوگر زی پس مکه کی اربعۃ اشهر سلور میاشتی وعلمو او پوها شی انکم چی بیشک تاسو غیر معجز اللہ نی عجز کون کی اللہ لرا و ان اللہ او بیشک اللہ تعالی مخزل کافرین رسوا کون کی دے کافران لرا و آذان من اللہ او اعلان دے اللہ دا جانبنا و رسوله او دا رسول ددنا الان ناس طول خلقتا یوم الحج الاکبر پورزد لوی حج ان اللہ چی بے شکا اللہ تبارک و تعالی بری ام من المشرکین بیزار دے دا مشرکانونا و رسولہو او رسول ددہم فا ان تبتم پس کچری تاسو توبو کڑے فہو خیر لکم ندا بہتر دستاسو دا پارا و ان تولیتم او کچری تاسو مخوالوی فعلمون پوہ شی انکم چی بے شکا تاسو غیر معجز اللہ نی عجز کون کی اللہ تبارک و تعالی لرا وبشر الذين كفروا عذير وركا حقي كسانو ته چې کافران دي بعذاب اليم پو عذاب درناک سره الا الذين مگر حق کسان عاهدتم چې معاهده وکړه تاسو من المشركين د مشرکانو نا ثم لم ينقصوكم بیا حقي تاسو سره سکمي اونکو بیا دوی د تاسو سره سکمي اونکو شيئا لغهم ولم يظاهروا او ندوی ستاسو په مقابله کې ولم يظاهروا او ندوی مدد وکړو علیکم ستاسو خلاف احدا د هیچا فاتموا الیهم نو پس پورا کوي تاسو د دوی سره عهدهم وعده د دوی معاهده د دوی الى مدتهم تر نیټه خپلې تر دې تر نیټه پورې ان الله بشکا الله تبارک وتعالى يحب المتقين محبت کوي د متقیانو سره فإذا انسلخ پس هر کله چی تیری شی الاشهر الحرم میاشتی د عزت فقتل المشرکین نو پس اوجنه مشرکان حيث وجدتموهم پکم زی کی چی بیامو میدی وخذوهم او اونی سیدوی واحصروهم او راگیر کړی دوی وقعدو لهم او کینه د دوی تا کل مرصد په هر موقع کی فان تابو پس که چری دوی توبه او باسی وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ أَوْ قَائِمْ كِي مُنْزُو وَآتُوا الزَّكَاةَ أَوْ وَرْكِي زَكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ نُبْرِيكْ دِي لَعْرَ دِي دوی إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ بِشَكَى اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَلَى بُخُنْ كِي أَوْ رَحَمْ كَوُنْ كِي دِي وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ أَوْ كَچَرِ يَوْكَسْدَ مُشْرِكَانُونَا إِسْتَجَارَكَ پَنَاءُ غَالِي دَسْتَانَا فَأَجِرْهُ نُپَنَا وَرْكَ حتى يسمع كلام الله تدي پوری چې هغه ووري کلام دو الله تبارک وتعالى ثم ابلغه بیا اورس ودی مأمنه زید امن ددتا
ذلک بی انہم دا زکر چی بیشک دوی قوم اللہ یعلمون دا سی قوم دی چی دوی نپوہی گی کیف یکونو سرنگ کی دیشی للمشرکین دا مشرکانو دا پارا عهد وعدا عند الله دا اللہ پنیز باندی وعند رسولی او پنیز دا رسول دا باندی الا الذین عاهدتم مگر هغه کسان چې وعده ورسره کړی د تاسو عند المسجد الحرام په خوا د مسجد حرام کې فما استقاموا لكم پس تر څو چې دوی قائم وي د تاسو د پاره فاستقیموا لهم نو تاسو قائم اوسئ په دې موحده باندې د دوی د پاره ان الله يحب المتقين بشکه الله تبارک وتعالى محبت ساتي د پرهیزګارانو سره کیفا و ان یظهروا علیکم سرنگی وی سرنگ معتبر کی دیشی دا موحدہ و ان یظهروا علیکم کچری دوی غلبہ مومی پتا سو باندے لا یرقبو فیکم ندوی بلحاظ نکوی ستاسو پبارکی الا درشتی ولا ذمتا او ند ذمی ند معاہدی یردونکم دی رازی کوی تاسو بی افواہهم پخپل اخلوص را و تأبا قلوبهم او انکار کوي زلونه د دوی او اکثرهم فاسقون او اکثر لدوینا نافرمانه دي اشتروا بآيات الله واغست لدی د آیتونو په آیتونو د الله باندې ثمنا قليلا عوض لگ فصدوا بيمنك للدوی خلق عن سبيله د لارې د الله تبارک وتعالى نه انهم سا بیشک دوی سا ما کانو ډیر بد دی هغه سو چې دوی یعملون دی بکول لا يرقبون دی لحاظ نه کوي فی مؤمن د مؤمن په حق لا د مؤمن په بار کې الا د ذمه ولا ذمه او نه د وعده و اولئک او دغه خلق هم المعتدون هم دی د حد نه تجاوز کوونکي دی فان تابوا پس کې چری دوی توبه او باسی و اقام الصلاة او دی قائم کی منزو و آتو الزکاة او ورکلی زکاة فا اخوانکم فی الدین ندویستا سرون دی پا دین کے و نفصل الآیات او من پا تفصیل سرا بیانو آیتنا لقومی یعلمون دا پارا دا حق خلقو چی دوی علم لری دی پوہیگی و ان نکثو ایمانهم او کچری مات کلی دوی قسمون اخبل من بعد عهدهم پس دو وعده دو دوینا و طعنو او دی پی غورونا کئی عیبونا روباسی فی دینکم ستاسو پا دین کے فقاتلون جنگ کوئی ائمت الكفر دا کفر امامانو سرا دا کفر پیشوایانو سرا انهم بیشک دوی لا ایمان لهم ندی معتبر قسمون دا دوی لعلهم ینتهون دا پار دا دی چی دوی منشی الا تقاتلونا آیا جنگ کوي تاسو قوما الا تقاتلونا آیا تاسو جنگ نه کوي قوما د هغه خلکو سره نکثو ايمانهم چې مات کړي دي قسمونه خپل وهمو او دي همت کړو اراده کړو به اخراج الرسول په اباسلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وهم بدؤوکم او دوی جګړه شروع کړي و تاسو سره اول مره په اول ځل اتخشونهم آیا تاسو یریږئ د دوی نه فالله احق پس الله زیات حقدار دی ان تخشوه چې تاسو او یریږئ د دنه ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان قاتلوهم جنگ وکړئ د دوی سره یعذبهم الله چې عذاب ورکړي دوی ته الله تبارک وتعالى بی ایدیکم ستاسو پلاسونو و یخزهم او رسواک لی دوی و ینصرکم علیهم او مدد او کی ستاسو دوی پا مقابله کی و یشفی او یخیک لی صدور قوم مؤمنین سینه د قوم د مؤمنانو و یذهب او لرک لی غیظ قلوبهم غصد دی د زلونو و یتوب الله او توبه قبلی الله تبارک و تعالی علی من یشاء ده هغه چا چې اوغاری والله علیم حکیم او الله تبارک و تعالی پوه دی او خاوند حکمت دی ام حسبتم آیا گمان کوئ تاسو ان تترکو چې تاسو به پریخو دی شئ ولما یعلم الله او تر اوسه پوری ندی معلوم کړی الله تعالی یعنی ندی ظاهر کړی الله تعالی
الذين هغكسان جاهدوا چدوی جهاد کرده من کم دتاسونا ولم يتخذوا او ديندن ولی من دون الله سوا دا اللہ تبارک و تعالینا ولا رسوله او ند رسول ددنا ولا المؤمنین او ند مؤمناننا ولیجتن سوک دوست دا راز والله خبیر بما تعملون او اللہ تبارک و تعالی خبردار دی پا حغسو چی تاسوی کوئی ما کانا للمشرکین ندی مناسب دا مشرکانو دا پارا ندی حق دا مشرکانو ان یعمرو چی دی آباد کی مساجد اللہ جمعتون دا اللہ تعالی شاہدین علی انفسهم چی شہادت ورکون کی دی دوی پخپل زانونو بالکفر دا کفر اولائکا دا خلق حبطت اعمالهم زایشول د دوی عملونا وفی النار هم خالدون او دوی با پا دی اور کی همیشه وی انما بشک خبر داد بلنه دا یعمرو مساجد الله اباد وی با جماعتون دا اللہ تبارک و تعالی من حق سوگ آمن بالله چی ایمان لری پا اللہ تعالی باندی والیوم الاخری او پا رزد اخیرت باندی وأقام الصلاة أو قائم كلي بمنزو وآت الزكاة أو ورکلي بزكاة ولم يخش إلا الله أو دين يريغي مگر دا اللهنا فعصا أولئكا نفس أميد دي خائيغي أولئكا چه دغ خلق أن يكونوا من المهتدين وبا سملار مندون كي أجعلتم آيا گرزول دي تاسو سقاية الحاج وبسك والحاجانو تا وعمارة المسجد الحرام او اباد ساتل د مسجد حرام کمن پشانت د هغچا امن بالله چې ایمان لري په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ د اخرت باندې وجاهد او جهاد کړي وی فی سبیل الله په لار د الله تعالی کې لا یستوون عند الله دین دی برابر پنیز د الله باندې والله لا یهدی القوم الظالمین او الله تبارک و تعالی هدایت نکی قوم ظالمانو تا الذین هغا کسان آمنو چی ایمان قبول کو و هاجرو او هجرت اکو و جاهدو او جهاد اکو فی سبیل الله پلارد الله تبارک و تعالی کی بی اموالهم پمالون اخپلو و انفسهم او پزانون اخپلو اعظم درجتا دیر لویدی پا درجه کی عند الله دا اللہ پا نزباندی و اولائکا او دغ خلق هم الفائزون هم دوی کامیاب دی یبشرهم زیر ورکی دیتا ربهم رب دوی برحمت منه پخپل رحمت ورضوان او رضامندی و جنات او دباغنو لهم فیها لهم چیوی با دوی دا پارا فیها پدی که نعیم مقیم نعمتنا همیشه خالدین فیها دوی با همیشه وی پدی که ابدا تل ترتلا ان الله بشك الله تبارك وتعالى عنده دد سرد اجر عظيم اجر لي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان لا تتخذوا اباءكم من سيتاسو خپل پلاران واخوانكم او خپل رونا اولياء دوستان ان استحب الكفر كچري دوي خوخوي كفر على الايمان په ایمان باندې ومن يتولهم اوسوك چه دوستان نسي دوی لرا منكم دتاسونا فأولئك هم الظالمون پس دغ خلق هم دوی ظالمان دي قل افرمائي اي محبوب صلى الله عليه وسلم ان كان آباؤكم كچريوي پلاران دستاسو وابناؤكم او زامن دستاسو واخوانكم او رونستاسو وازواجكم او خزستاسو وعشيرتكم او خاندان دستاسو خپلوان دستاسو و اموالون او هغا مالونا اقترفتموها چه تاسو گتلی دیدا و تجارتون او تجارت تخشونا کسادها چه تاسو یریگه ده هغی ده نقصاننا و مساکنو او ده اسیدو کورونا تردونها کم چه خوخوی تاسو احب الیکم دا زیاد خوخوی تاسو تا من الله و رسوله ده الله او ده الله ده رسولنا و جهاد فی سبیله او د جهاد نا پلار د دکی فتربصوا پستاسو انتظار وکړی حتا یاتی الله بامریه تر دې پوری چې راتللو کی الله تبارک و تعالی په خپل حکم باندې روڑی الله تبارک و تعالی خپل حکم والله لا یهدی القوم الفاسقین
او الله تبارک و تعالی هدایت نکی قوم فاسقانو تا لقد خامخا پا تحقیق سرا نصرکم الله مدد کرده دستاسو الله تبارک و تعالی فی مواطن کثیرت پا دیرو وطنونو کی پا دیرو موکو کی و یوم حنین او پا ورزد حنین اذ اعجبتكم کلچ پا تعجب کی واچو لیتاسو کثرتکم دیر والد دی کثرتکم دیر والد استاسو اذ اعجبتكم چی پا تعجب کی اچو لیتاسو کثرتکم استاسو دیر والی فلم تغن عنکم پس پکار را نغل استاسو شیئا حسیز و ضاقت علیکم او تنگش و پتاسو باندی الارض ازمکا بما رحبت سرد فراخی ثم ولیتم بیا اگر زیده تاسو بیا بیرتا اگر زیده تاسو مدبرین شاکون کی ثم انزل الله بیا نازل که اللہ تبارک و تعالی سکینته سکون خپل تسکین خپل على رسوله پا خپل رسول بانده و على المؤمنین او پا مؤمنانو بانده و انزل جنودا او را نازل که لخکر راویلی گلی لخکری لم تروها چی تاسو نلی دی هغا وعذب الذین کفرو او عذاب ورکو حقی کسانو تا چی کافران دی وذالک جزاء الكافرین او همدا سزادا دا کافرانو ثم یتوب الله بیا توبه قبلی اللہ تبارک و تعالی من بعد ذالک پس دینا علا من دا حقا چا یشاؤو چی اغواری والله غفور الرحيم او الله تبارك وتعالى بخون كي او رحم كون كي دي يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو انما المشركون نجس بيشك خبر داد بلنا دا مشركان نجس دا ناپاك دي فلا يقربوا پس دي دي نرا نزدیکي گي المسجد الحرام مسجد حرام تا بعد عامهم هذا پس دي کال دي دي کالنا وإن خفتم عائلة أو كچريتا سيريگ د محتاجينا فسوف يغنيكم الله نظر د چ غنيان به کی تاسو الله تبارك وتعالى من فضله رخ الفضلنا ان شاء كچري ها اوغالي ان الله عليم حكيم بشك الله تبارك وتعالى پوهدي او خاوند حكمت قاتل الذين جنگو کید حقيقه سانو سرا لا يؤمنون بالله چی دوی ایمان نلری پا اللہ تبارک و تعالی باندی ولا بالیوم الاخری او نپا ورزد اخیرت باندی ولا يحرمون او دوی حرام نگنی ما حرم الله و رسوله حغص چی حرام کردی اللہ تبارک و تعالی او دد رسول ولا يدینون او دین قبلوی دین الحق حق دین من الذین دا حقی خلقنا اوتو الكتابا چه ورکل شوی دی دیتا کتاب حتا یعطو الجزیه تا تردی چه دی ورکل جزیه عیدن پخپل لاس باندی و هم صاغرون او ویدوی زلیلا وقالت اليهود او وای یهودیان عزیر ابن الله عزیر علیه السلام دا اللہ زویده وقالت النصارى او وای عیسایان المسیح ابن الله عیسی علیه السلام دا اللہ زویده ذالک قولهم بافواههم دا خبر د دوی دا په خلی د دی باندې یضاهئون دوی نقل کوي قول الذين كفروا خبر د حقیقت سانو چې کافران شوی دي من قبل مخک د دینا قاتلهم الله هلاك د کړي دوی لره الله تبارک وتعالى ان يفكون دا کم خوا الټه روان دي اتخذوا احبارهم نیولی دي دوی خپل عالمان و رهبانهم او خپل درویشان راهبان اربابان خدایان من دون الله بغیر د الله تبارک و تعالی نا والمسیح ابن مریم او نی ولید عیسی علیہ الصلات والسلام زوی د مریم بیبی و ما امروا او حکم نو شو دویتا الا لیعبدوا مگر دا چی دوی عبادت او کی اله واحدا د یو خدای لا اله نشته د لایق د عبادت الا هو مگر دغه یو الله دی سبحانه پاکی د دلرا عما یشرکون د هغه سنا چې دوی شریکان جوړوي یریدون دوی غواړي ان یطفئوا نور الله چې ملک دوی نور د الله به افواههم بخپل خلوص را و یاب الله او نقبلوی الله الا ان یتم نوره مگر دا چی پورکڑی
نور خپل رڼا خپله ولو کره الکافرون اگر که نه خوښوي کافران. هو الذی الله تبارک وتعالی هغه ذات دی ارسل رسوله چې راولېږلو خپل رسول بالهدا په هدایت سره ودین الحق او په حق دین سره ليظهره چې غالب کړي هغه على الدين كله په دینونو ټولو باندې ولو کره المشركون اگر که بد یې ګڼي مشرکان. يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو ان كثيرا من الاحبار بشك دير دو عالماننا والرهبان او دو رهبانياننا دو درويشاننا لياكلون خامخا خريدي اموال الناس مالون دخلكو بالباطل بباطل طريقه سرا پناجائزا ويصدون او منكوي دو خلق عن سبيل الله دلار دا الله تبارك وتعالانا. والذین او هغه کسان یکنزونا چې دی خزانه کوي یکنزونا چې دوی ذخیره کوي الذهب سرو والفضه او سپین ولا ينفقونها او دوی نه خرج کوي دا فی سبیل الله پلار د الله تبارک وتعالى کې فبشرهم پزیر ورکه دوی ته بعذاب الیم په عذاب دردناک یوم یحما علیها په هغه ورځ چې ګرم بکړی شي په چې ګرم بکړی شي علیها د غمال فی نار جهنم په اور د جهنم کې فتقوا بها نو داغ به ورکړی شي په دې سره جباههم د دوی تندو ته و جنوبهم او د دوی اړخونو ته و ظهورهم او د دوی شاګانو ته او دا به ورته وویل شي هذا ما کنستم دا هغه دی چې تاسو جمع کولو لانفسکم د خپلو ځانونو د پاره فذوقوا پس اوسکی ما کنتم تکنزون هغه سو چې تاسو با جمع کول ان عده الشهور بشک شمیر د میاشتو عند الله د الله په نس باندې 12 شهرن 12 میاشتې دی فی کتاب الله د الله په کتاب کې یوم خلق السماوات فكما ورس چې هغه پیدا کړل اسمانونه والارض او زمکه من ها د غدوله سمیاشتونه بعضی من ها بعضی د دینا من ها لدینا اربعه حرم صلور عزت من دی ذالک الدین القیم هم داد دین درست فلا تظلمو پس ظلم مکوی تاسو فی هن پدی که انفسکم پخپل زانونو وقاتل المشركين او جنگ کوي د مشرکانو سره کافتن طول په یوځي کما يقاتلونكم لك سن چې دی جنگ کوي تاسو سره کافتن یوځي وعلموا او پوه شي ان الله مع المتقين چې بشك الله تبارك وتعالى د متقيانو سره دي انما النسيء بشك رستو کول د میاشتي رستو کول زیادتن فی الکفر زیاده دی پا کفر کی یضلو به اللذین گمراه کولیشی پا دی سر حقا کسان کفرو چه کافران دی یحلونه عاما دی حلال کرده دا یوکال و یحرمونه او حرام کرده دی دا عاما بلکال لیواتی او دا پارد دی چه پورکلی دوی عدتا شمیر ما حرم الله دا حقا میاشتو چه عزت والا کړی دی الله تبارک وتعالى حرام کړی دی الله تبارک وتعالى فیحلوا پس حلال ودوی ما حرم الله سچ حرام کړی دی الله زین لهم خیستکړی شوی دی د دوی لپاره سوء اعمالهم بد عملونه د دوی والله او الله تبارک وتعالى لا يهدي هدایت نکی القوم الكافرین قوم کافرانو ته. يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو ما لكم سشوي دي ستاسو دا پارا اذا قيل لكم هر کل چه اويل شي تاسو تا انفرو اوزي تاسو في سبيل الله پلار دا الله تبارك وتعالى كي اثاقلتم الى الارض ندران شي تاسو دا زمك طرف تا ارديتم آيا رازي شوي تاسو بالحياة الدنيا پا جند دنیا من الاخرت په مقابله د اخرت کې فما متاع الحیات الدنیا پس نه دی سامان د جون د دنیا فی الاخرت په مقابله د اخرت کې الا قلیل مگر لګ الا تنفرو کچری تاسو او نوزه
يعذبكم نو عذاب بدر کی هغه تاسو ته عذابا الیما عذاب درناک ويستبدل او په بدل کې براولي قوما غيركم یو قوم غیر دستاسونه ولا تضروه او تاسو به ونه رسول شهیدتا څه نقصان ولا تضروه او تاسو به ضرر ورنه کیدتا شيئا د هیڅیز والله على كل شيء قدير او الله تبارك وتعالى په هر سیز باندې قادر دی الا تنصروه کچر تاسو مدد ونکړی د هغه فقد نصره الله نو په تحقیق سره مدد کړی د هغه الله اذ اخرجه الذين كفروا کله چې راوباسلو د لرا هغه کسانو چې کافران دي ثانی اثنین هغه دویم وو په دوو کې اذ هما فی الغار کله چې ودا دواړه په غار کې اذ یقولو کله چې د اویل لصاحبه خپل ملګری ته لا تحزن تغم مکوا ان الله معنا بشکا الله زمونږ سره دی فانزل الله نو پس نازل که الله تبارک وتعالى سکینته تسکین خپل علیه په د باندې و ایده او قوت د تورکو بجنود په داسې لخکر باندې لم تروها چې نو لیدل تاسو هغې لرا وجعل کلمت الذین او کلهغه وګرځول هغه خبر د حقی کسانو کفرو چې کافران دي السفلا قطع و کلمت الله او خبر د الله هی العلیا هم دا اوچت ده والله عزیز حکیم او الله تبارک و تعالی غالب دی او خاوند حکمت دی انفرو خفافا اوزی تاسو سپکباری و ثقالا یادرونباری و جاهدو او جهاد کوئی بی اموالکم پا مالون اخپلو و انفسکم او پا زانون اخپلو سرا فی سبیل الله پلارد الله تبارک و تعالی کی ذالکم خیر لکم داکار بہتر دستاسو دا پارا ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ لو کان عرضا قریبا کچری وی مال زر حاصلیدونکې و سفرا قاصدا او سفر آسان لتبعو کان دوی به پیروي کړی وستا ای محبوب صلی الله علیه وسلم ولکن بعدت لیکن لرخ کار شوا علیهم دوی تا الشقه لارا وسيحلفون بالله او زرد چې دی به قسمونه اخري په الله باندې لو استطعنا کچری زمونږه طاقت وي لخرجنا نخامخا وتلی به مونږه معكم د تاسو سره يهلكون انفسهم دي هلاكوي زانو نخبل والله يعلم او الله تبارك وتعالى پوهيږي انهم لكاذبون چې بشک دوی لكاذبون خامخا دروغجن دي عفى الله عنك معفی دی اکڑی اللہ تبارک و تعالی عنک تاتا یا عف اللہ عنک اللہ تبارک و تعالی دی عفو اکی تاتا اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لما اذنت لهم ولی اجازت ورکڑو تا دیتا حتی یتبینا تردی چخکار شوی وی لکا تاتا الذین حغ خلق صدقو چرشتونی وی وتعلم الكاذبين او تا معلوم کړیو دروغ وین کی لا يستأذنك الذين نغوار اجازت دستانا هغه کسان يؤمنون بالله چې ایمان لري په الله تعالی باندې واليوم الاخر او په ورځ د اخرت ان يجاهدوا باموالهم ان يجاهدوا لدين چې دوی جهاد وکړي باموالهم بخپل مالونو وانفسهم او بخبل زانونو والله عليم بالمتقين او الله تبارك وتعالى خپي جني پرهيزګاران انما بشک خبر داده بلنه دا يستاذنك الذين اجازت غوالستانا هغه کسان لا يؤمنون بالله چې دوی ایمان نه لري په الله تعالی باندې واليوم الاخر او په ورځ د اخرت باندې وارتابت قلوبهم او پشک دي زړونه د دوی فهم فی ریبهم پس دوی پخپل شک کی یترددون سرگردانه دی ولو ارادوا الخروج او کچری دوی اراده کولی د وتلو لاعدوا له نو ضرور به تیار کړی وی د دې د پاره عدتا سامان د تیاری ولیکن کره الله لیکن الله تبارک وتعالى ناخوخ کلل
امبعاثهم راپورته کېدل د دوی فثبتهم نو پس درانې کړل دوی وقیلا او ویل شو اقعدوا مع القاعدین کېنه د ناستو سارا لو خرجوا فیکم کچره راوتلی دوی فیکم د ستاسو پتاسو کې د تاسو سارا ما زادوکم نو نبو زیاد کړی دوی پتاسو د پارا الا خبالن مگر فساد ولا اوضعوا او خامخه دوی بس غلیدلیو خلالکم ستاسو پمینس کې یبغونکم چې لټول به دوی پتاسو کې الفتنه تا فتنه یا دوی به لټولو فساد وفیکم سماعون او پتاسو کې سماعون لهم جاسوسان دی د دوی والله علیم بالظالمین او الله تبارک وتعالى پوه دی په ظالمانو لقد ابتغوا الفتنه خامخه په تحقیق سره لټولې ودی فتنه او فساد من قبل مخکې د دینا وقلبو او الټکړي وو لکل امور ستاسو د پاره کارونه حتی جاء الحق تر دې پورې چې راغی حق وظهر امر الله او غالب شو حکم د الله وهم کارهون او دوی نخوخون کی وو دوی بد ګڼون کی وو ومنهم او بعض د دوی نه من هغه څوک دی یقول چې وایي اذلی چې مال رخصت راکا ولا تفتنی او ما په فتنه کې مغرزوا الا خبردار فی الفتنه سقطو ففتنه کې پریوتل دوی و ان جهنم او بشک جهنم لمحیطتم بالکافرین راگیرون کې دی کافرانو لرا ان تصبک حسنه کچری اورسی گیتا تا سخیګلا تسؤهم نو بدلگی پا دی باندی و ان تصبک مصیبتن او کچری ارسی گیتا تاس مصیبت او تکلیف یقولو نوائی دی قد اخذنا امرنا مونگ خو اغست دی خپل کار مونگ خو سنبال کرد دی خپل کار من قبلو مخید دینا و یتولو او دوی واپس شی مخوالی و هم فریحون او حال دادی چی دوی خوشالوی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لن یصیبنا هرگز با راون رسیگی مونگتا الا ما کتب الله لنا مگر حغس چلی کلی دی اللہ تبارک و تعالی زمونگ دا پارا هو مولانا حغ کارساز زمونگ دی وعلى الله او پا اللہ تبارک و تعالی باندی فل یتوکل المؤمنون پکار دا چی توکل او کی مؤمنان قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم هل تربصون بنا آیا تاسو انتظار کوئی زمونگا پا حقلا الا احد الحسنیین مگر یو دا دوخ گلونا ونحن نتربص بكم او مونگا انتظار کو استاسو پا حقلا ان یصیبکم اللہ دا چی ارسوی تاسو تا اللہ تبارک و تعالی بعذاب من عنده عذاب دخپل طرفنا او بأيدينا یا زمونگا پلاسونو فتربسو پستاسو انتظار کوي انا معكم متربسون بشک مونگا هم دتاسو سرا انتظار کونگیو قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انفقو خرچ کوي تاسو طوعا پو خوخ سرا او کرهن یا پنا خوخا لن يقبل منكم لن يتقبل منكم هرگز بقبول نکلیشی ده تاسونا انكم بشکا تاسو كنتم قوما فاسقين یه تاسو قوم نافرمانا وما منعهم او ندیم نکلی دوی ان تقبل منهم دا لدی خبرنا تقبل منهم چه قبول کلیشی لدوینا نفقاتهم صدقی ده دوی الا انهم مگر دا چه بشک دوی کفرو بالله منکر شوی دی کافران شوی دی انکاری شوی دی دا اللہ تعالی نا و برسوله او دا رسول نا ولا یأتون الصلاة او دوی نرازی منزلا الا وهم کسالا مگر پداس حال کی چوی دوی سستی کون کی ولا ينفقون او دوی خرچ نکوی الا وهم کارهون مگر وی دی بدگنون کی فلا تعجب کا پس پتعجب کے دیوانه چوی تا اموالهم مالون ددوی ولا اولادهم او نا اولاد ددوی انما خبر داد بلند یرید الله غاری الله تبارک و تعالی لیعذبهم بها چی دوی تا عذاب ورکری پو حقی سرا فی الحیات الدنیا پا جند دنیا کی
وتزهق انفسهم او اوزی نفسون ددوی یعنی ساگانی ددوی وهم کافرون او دوی پداس حال کی چی دوی با کافران وی ویحلفون بالله او دوی قسمون خوری پا اللہ باندے انهم لمنکم چی بیشک دوی لمنکم خام خادتا سون دی وما هم منکم او ندی دوی دتا سونا ولیکنهم لیکن دوی خو قوم یفرقون دا سی قوم دی یفرقون چی یریگی ولیکنهم یا دا سی اوائیو ولیکنهم بلکی دوی خو قوم دا سی قوم دی یفرقون چی فرق لرون کی دی پا ظاہر او باطن کی لو یجدون ملجعن کچری دوی بیامومی زید پنا او مغارات یا غارونا او مدخلن یا زیدن نواتلو لولو الیه نخام خدوی با واپس شی حقیتا و هم یجمحون او دیدیز غلیدون کی و من هم او بعض ددوینا من حق سوکتی یلمزو کا چی الزام لگی پتا بانده فی الصدقات پر صدقو کی فا ان اعطو منها پس کچری ورکلیشی دویتا دا حقینا ردون خوشالشی و ایلم یعطو منها او کچری ور نکلیشی دویتا دا حقینا اذا هم یسخطون پا حق وقت کی دوی ناراضشی ولو انهم ردو او کچری بیشک دوی ردو رازی که دی ما پا حق سو آتاهم اللہ چی ورکلی دی دیتا اللہ تبارک و تعالی و رسوله او دد رسول وقالو او دوی ویلوی حسبنا الله کافی دی منگلارا اللہ تبارک و تعالی سیؤتین اللہ زرد چرابا کی منگتا اللہ تعالی من فضله دخب الفضلنا و رسوله او رسول ددو انا الاللہ بیشک منگا دا اللہ طرفتا راغبون امید لرن کیو انما خبر دادا بلندا الصدقات صدقی یعنی دا زکاة مال للفقرائی دا پار دا فقیرانو دے والمساکین او دا مساکینو دے والعاملین علیها او دا عاملین چه مقرر دی پدی باندے والمؤلفت قلوبهم او دا حق چا دا پارا دا کمو پزلونو کی چه الفت اچولی کی گی وفی الرقاب او پسٹونو کی یعنی پا ازاد ولو دا غلامانو کی والغارمین او دا قرزدارو دا پارا وفی سبیل اللہ او دا اللہ پلارا کی وابن السبیل او دا پارا دا مسافرو فریدتم من اللہ فرض دی دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا والله علیم حکیم او اللہ تبارک و تعالی پوہ دی او خاوند حکمت دی ومنهم الذین او بعض دوینا حقا کسان دی یؤذون النبی چی دی تکلیف ورکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا ویقولون او دویوائی هو اذن چی دی غق دی قل اذن خیر لکم وفرمائے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم چی غق خیر لکم خدستا سود پارا یؤمن باللہ ایمان لری پا اللہ تبارک و تعالی باندے ویؤمن للمؤمنین او یقین لری دا مؤمنانو دا پارا ورحمت او رحمت تے للذین دا حق خلق دا پارا آمنو منکم چی دوی ایمان راوڑے دے دستاسونا والذین او حق کسان یؤذون رسول اللہ چی دی تکلیف ورکی دا اللہ تبارک و تعالی رسول تا لهم شتدی دا دوی دا پارا عذاب علیم عذاب دردناک یحلفون باللہ دوی قسمون خوری پا اللہ تبارک و تعالی لکم ستاسو دا پارا لیردوکم چرازی کلی تاسو واللہ و رسولہ او اللہ تبارک و تعالی او دا حق رسول احق ان یردوہ زیاد حق دار دی چی رزا کلی دوی انکانو مؤمنین کچریوی دوی مؤمنان علم یعلمو آیا دوی نپوہیگی انہو چی بیشکا حغا من یحادد اللہ و رسولہ سوک چی مخالفت کئی دا اللہ تبارک و تعالی او دا رسول دادو فان لہو نبیشکا دا پاردے نار جہنم اور دا جہنم خالدن فیہا چی دے با ہمیشوی پدے کے ذالک الخزی العظیم دا لویا رسوائی دا یحضر المنافقون یریگ منافقان ان تنزل علیہم دا چی نازل شی پدوی باندے سورتن سورت
تو نبئهم چه اخی دویتا خبر ور کی دیتا بما پا حغس باندی فی قلوبهم چه دوی پزلونو کی دی قولیس تحزیعو ورطا او فرمایا چه مسخری کوی تاسو خنداگانی کوی تاسو ان الله مخرجن بیشک اللہ تبارک و تعالی رخ کارکون کی دی روباسون کی دی ما تحضرون دا کمی خبرینا چه تاسو یری گئی ولئن سألتهم او کچریت تپوس او کی دا دوینا لیقولن نخامخا او بوائی دوی انما خبر دادا بلندا کننا نخود و نلعبو مونگ خطوکی او لوبی کولی قل ورت او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اب اللہ و آیاتی ہی آیا پا اللہ باندی او دد پا آیتونو باندی و رسولی ہی او دد پا پیغمبر باندی کنتم تستہزئون وی تاسو ٹوکی کون کی تاسو پتی پوری ٹوکی کوئی لا تعتذرو عذرون ملواندی کوئی بہانی مجولوئی قد کفرتم پا تحقیق سارا کافر شوی یی تاسو بعد ایمانکم پس د ایمان دستاسونا ان نعفو کچری معفیو کلومونگا عن طائفت منکم یوی ڈلی تا دتاسونا نعذب نعذاب بورکمونگا طائفتن بلی ڈلی تا بی انہم کانو فسبب ددی چی بیشک دوی کانو مجرمین ودی مجرمان المنافقون منافقان سڑی والمنافقات او منافقات خزی بعدهم بعض دوینا من بعد مرگری دی دا بعض نورو یأمرون بالمنکر دوی حکم کی پا بدکار و ینہون عن المعروف او منکول کی دوی دا نیکینا و یقبدون ایدیهم او بنساتی دوی لاسو نخپل یعنی دا خیرات نخپل لاس بنساتی نسو اللہ دوی ہیر کرد دی اللہ تبارک و تعالی فنسیهم نحاغ ہیر کرد دی دوی ان المنافقین بیشک منافقان هم الفاسقون هم دوی فاسقان دی وعد اللہ المنافقین وعد کرد اللہ تبارک و تعالی دا منافقان صلو سرا والمنافقات او دا منافقان خضو سرا والکفار او د کافرانو سرا نار جهنم د اور د جهنم خالدین فیها دوی به همیشه وی پدی کی هی حسبهم د عذاب کافی دی دوی لرا ولعنهم الله او لعنت کړی دی په دوی باندې الله تعالی ولهم او شتدی د دوی د پارا عذاب مقیم عذاب همیشه کلذینا پشان د هغې کسانو من قبل کوم چې مخکې د ستاسوونه کانو اشد من کوم وودی زیات سخت وودی زیات ستاسوونه قوتن په قوت کې و اکثر اموالن او زیاتو په مال کې و اولادن او په اولاد کې فستم تعو پس دوی فایده او چتکړه به خلاقهم د خپل برخنه فاستمتعتم پس تاسم فائدہ واغستلا بخلاقکم پخپلی برخی باندی کم استمتع الذین لکسن چه فائدہ حغست و حقی کسانو من قبلکم چه مخی دستاسونو بخلاقهم پخپل برخ دی باندی و خودتم او تاسو مشغول شوی کالذی خادو پشان ده حقی چه دوی مشغول شویو اولائکا دغ خلق حبطت اعمالهم زایش والعملون د دوی فی الدنیا والآخرت پا دنیا او آخرت کی و اولائکا او دغ خلق هم الخاسرون هم دی توانیان دی علم یأتهم آیا ندر آغلی دویتا نبأ الذین خبر د حقی خلقو من قبلهم چه مخی د دوینو قوم نوح د قوم د نوح علیہ السلام و عاد او د عادیانو و ثمود او د ثمودیانو و قوم ابراهیم او د قوم د ابراهیم علیہ السلام و اصحاب مدین او د مدین والو والمؤتفقات او د اغکلو چې الټکړی شویو اتتهم رسلهم راغلی دوی ته پیغمبران د دوی بالبینات پخکار معجزو سرا فما کان الله پس نو الله تبارک و تعالی لیظلمهم چې ظلم یې کړیو په دوی باندې ولیکن کانو انفسهم یظلمون ودی پخپلو زانونو باندی چی ظلم یکولو
والمؤمنون او مؤمنان سړي والمؤمنات او مؤمنان خزي بعضهم بعض د دوینا اولیاء او بعض مرګری دي د بعض نورو يأمرون بالمعروف دوی حکم کوي په نیکه باندې وينهون او منکوي عن المنکر د بدو کارونو نه ويقيمون الصلاة او دوی قائموي منزو ويؤتون الزكاة او ورکوي دوی زکات ويطيعون الله ورسوله او اطاعت کوي دي د الله تعالی او د رسول دو اولئك دغه خلق سيرحمهم الله زرد چې رحم به وکي الله تبارک وتعالى په دوی باندې ان الله عزيز حكيم بشك الله تبارك وتعالى غالب دي او خاوند حكمت دي وعد الله المؤمنين وعدك لد الله تبارك وتعالى د مؤمنان صلو سرا والمؤمنات او د مؤمنان خزو سرا جنات د داس جنتونو تجري من تحتها چه بهيگي با لاند د حغينا الانهار نهرنا خالدین فیها دوی به همیشه وی پدې کې و مساکن طیبتن او د پاکیزه مکانونو فی جنات عدن په جنتونو همیشه کې و رضوان او رضامندی من الله د الله تبارک و تعالی د جانبنا اکبر د ډیر لوی ده ذالک هو الفوز العظیم دا لوی کامیابی ده يا ايها النبي اي نبي كريم صلى الله عليه وسلم جاهد الكفار جهاد كواد كافرانو سرا والمنافقين او د منافقين سرا واغلظ عليهم او سختك وپدوي باندي ومأواهم جهنم او ټکانه د دوی جهنم دي وبئس المصير او ډير بد زيد دورتللو يحلفون بالله دوی قسمون خري په الله تبارك وتعالى باندي ما قالو چې ندی ویل دوی ولقد او خامخا په تحقیق سره قالو ویل د دوی کلمه الكفر خبره د کفر وکفرو او دوی کافران شوی دی بعد اسلامهم پس د اسلام قبل غلو د دوی نه وهمو او دوی اراده کړې وه بما لم ینالو په هغه څه چې دوی بیا نه مونده وما نقمو او دوی بدل وانغستو الا ان اغناهم الله مگر د دې خبرې چې غنیان کړیو دوی لرا الله تبارک وتعالى ورسوله او رسول د هغه من فضله په خپل فضل سره فإن يتوبوا پس که چری دوی توبه وباسي یکو خیر لهم نو یب بهتر د دې لپاره و ان يتولوا او که چری دوی اونمنی دوی مخواړوي يعذبهم الله نو عذاب ورکړي دوی ته الله تبارک وتعالى عذابا اليما عذاب دردناک فی الدنیا والآخرت په دنیا کې او په آخرت کې وما لهم او نبوی دوی دپاره فی الارض په ځمکه کې من ولی څوک دوست ولا نصیر او نسوک مددگار ومنهم او بعض دوی نه من هغه څوک دی عاهد الله چې وعده کړې وه د الله تبارک وتعالی سره لئن آتانا کچری راکړي مونږ ته من فضله دخ بالفضلنا لنصدقنا نخامخا منغا بزرور صدقكو ولنكوننا او خامخا يبا منغا من الصالحين دنيكانونا فلما آتاهم پس هر کرا چه ورکو حق دويتا من فضله فضل خبل بخلو به ندوی شمتیاو کلا پا حقی سرا وتولو او دوی والی دل وهم معرضون او ودوی مخ اڑون کی فاعقبهم پس د دوی انجام کې خودو الله تبارک وتعالى نفاقا نفاق فی قلوبهم د دوی پزلونو کې الی یوم یلقونه تر حق ورزی چې دوی به ملاویږي د هغه سره بما اخلف الله په سبب د هغه سو چې دوی مخالفت وکړو د الله تعالی ما وعدوه د هغه وعده چې د سره یې کړی و و بما كانوا يكذبون او په سبب د هغه سوچ دوی به دروغ ویل الم يعلموا ايات ونبوهي ان الله يعلم سرهم چې بشک الله تبارک وتعالى پوهیږي په پټو رازونو و نجواهم او د دوی په پټو مشورو و ان الله او بشک الله تبارک وتعالى علام الغيوب ډیر پوهیږي ډیر خپویږي په غیب باندې الذين هغه کسان يلمزونا چه الزام لگوی
المتطوعین په خوشاله باندې په خیرات کوونکو، متطوعین په خوشاله باندې خیرات کوونکو باندې الزام لګوي، من المؤمنین د مؤمنانو نه، فی الصدقات په صدقو کې، والذین او هغه کسان، لا یجدون چې دوی بیا نمومی، الا جهدهم مگر مهنت خپل، فیسخرون منهم نو دوی ٹوکی کئی دا منافقان ٹوکی کئی، منهم دا دوی پوری، سخیر اللہ منهم بدل دا ٹوکو بور کی اللہ تبارک و تعالی دا دوینا، ولهم اوشتا دی دا دوی دا پارا عذاب علیم عذاب دردناک، استغفر لهم تبخنا اغوال دا دوی دا پارا، او لا تستغفر لهم یا تبخنا نغوال دا دوی دا پارا، تبخنا غوالی د دې د پاره یا تبخنا نغوالی د دې د پاره، ان تستغفر لهم کچری تبخنا او غوالی د دې د پاره، 70 مره او یا زلی، فلن یغفر الله لهم هرگز با او نبخی الله تبارک و تعالی دوی، ذالک بانهم دا زکه چې بشک دوی، کفرو بالله و رسوله کافران دی په الله باندې او د هغه په رسول باندې، والله او الله تبارک و تعالی لا يهدي القوم الفاسقين هدايت نكي قوم فاسقان وتا، فرح المخلفون خوشال شو رستو پاتي شوي د جهادنا، بمقعدهم پخپل ناست باندي خلاف رسول الله پخلاف د پیغمبر پخلاف د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، وكرهوا او بدګنی دوی ان یجاهدوا دا چې جهاد وکي دوی، باموالهم وانفسهم په مالونو خپلو او په ځانونو خپلو، فی سبیل الله په لاره د الله تبارک وتعالی کې، وقالو او دوی وایي یعنی نورو خلکو ته وایي، لا تنفروا موزه تاسو د دې جهاد دپاره، فی الحر په ګرمۍ کې، قل افرمای محبوب صلی الله علیه وسلم، نار جهنم اور د جهنم، اشد حرن دیر گرم دی، لو کانو یفقهون کاش چی دوی پوهی دی، فلیدحکو قلیلا پس او دی خاندی دوی لگو، ولیبکو کثیرا او او دی جالی دوی دیر، جزاء بما کانو یکسبون دا سزا دا حغس دا چی کم کسب بدوی کولو، فئر رجعک الله پس کچری واپس راوستی تو اللہ تبارک و تعالی، الى طائفه يودلتا منهم ددوینا، فاستاذنوکا پس اجازت او غواړي دوی دستانا، للخروج د پاره د خروج د پاره د وتلو د جهاد، فقل نو او فرمای محبوب صلی الله علیه و سلم، لن تخرجوا معي هرگز تاسو نشئ وتلی زما سره، ابدا همیشه، تل تر تلا، ولن تقاتلوا معي او تاسو نشه جنگی دی معیا زما په معیت کې، زما په مرګرتیا کې، عدوان د دشمن سره، انکم رضیتم بشک تاسو راضی شوی بالقعود په ناسته باندې، اول مره په اول ځل، فقعدوا پس کینه تاسو مع الخالفین د رستو پاتې شو سره، د رستو پاتې خلکو سره، ولا تصلي او ته مونز مکوا یعنی مونز د جنازې مکوا، علا احد منهم په یو قسم د دې منافقینو نه، ما ته چې مړ شي ابدا همیشه، ولا تقم علا قبره او ته مو ادرېږه د ده په قبر باندې، انهم بشک دوی کفرو بالله دوی کفر کړی دی په الله تعالی باندې، و رسوله او د ده په رسول باندې، و ماتو او دوی مړ شو، و هم فاسقون او دوی نافرمانه په داسې حال کې چې دوی نافرمانه وو، ولا تعجب کا او په تعجب کې دیوانه چي تا، اموالهم مالونه د دوی، و اولادهم او اولاد د دوی، انما خبر داد بلنه دا، یرید الله غواړي الله تبارک و تعالی، ان يعذبهم چې عذاب ورکړي دوی تا، بها په دې سره، فی الدنیا په دنیا کې، و تزهق انفسهم او اوزی روحون د دوی، وهم کافرون په داسې حال کې چې دوی کافران وي، و اذا انزلت او هر کله چې نازل کړي شي، سورتون یو سورت، ان امنوا بالله دا چې ایمان راوړي په الله تبارک و تعالی باندې، وجاهدوا مع رسوله او جهاد وکړي په مرګرتیا د رسول د دکې،
استاذن کا نو اجازت غواړي دستانا اولو الطول منهم مالدار خلق د دوینا وقالو او وای دوی ذرنا پریک د مونگا نکم مع القاعدین چې شو مونگا د ناستو سارا ردو بی ان یکونو دوی رازی شول بی ان یکونو چی وی چی بی ان پا دی خبرا یکونو چی وی دی دوی مع الخوالف درستو پاتی کی دن کو مع الخوالف درستو پاتی کی دن کو سارا و طبعا علا قلوبهم او مهر او اهل شو د دوی پزلونو باندې فهم لا يفقهون پس دوی نه پوهیږي لكن الرسول لكن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم والذين او هغه کسان امنوا معه چې ایمان راوړی دی معه د سرا جهادو دوی جهاد وکړو به اموالهم په مالونو خپلو وانفسهم او په ځانونو خپلو واولائک او دغه خلک لهم الخيرات دديد پاره خيګړي دي و اولائک او دغه خلق هم المفلحون هم دي کامیاب دي هم دي خلاصي مندون کیږي و اولائک هم المفلحون خپل لفظي ترجمه دار هم دي کامیاب دي اعد الله لهم تیار کړی دي الله تبارک وتعالى دديد پاره جنات داس جنتنا تجري من تحتها الانهار شبهيږي لاند د هغینا نهرونا خالدین فیها دوی به همیشه وی په هغه کې ذالک الفوز العظیم دا لویا کامیابی ده وجاء المعذرون او راغل العذر روان دي کوونکی راغل البهانگر من الاعراب د کلیوالنا لیؤذن لهم چې اجازت ورکړي شي دوی ته وقعد الذين او کیناست الحق کسان کذب الله چې دروغ كذب الله چی دوی دروغ ویلیو الله تبارک و تعالی تا و رسوله او د رسول تا سیصیب الذین زرد چی اوبرسیگی حقی کسانو تا کفرو منهم چی کافران دی د دوینا عذاب علیم عذاب دردناک لیس علی الضعفاء نشت دی پو کمزورو باندی ولا علی المرضى او نپ بیمارانو باندی ولا علی الذین او نپ حقا کسانو باندی لا یجدونا چی دوی بیان مومی ما حغسیز ینفقونا چی خرچ اکڑی سپی نشتا حرجن سحرج پی نشتا سگونا پی نشتا اذا نصحو هر کل چی دی خیر خواهی کوی لله دا اللہ دا پارا و رسوله او دا دا رسول ما علی المحسنین نشتا دی پو نیکی کون کو باندی من سبیل سلار والله غفور الرحیم او الله تبارک و تعالی بخون کے او رحم کون کے دے ولا علی الذین او نپا حغ خلقو اذا ما اتوکا ہر کل چی دوی راشی تاتا لتحملهم دا دید پارا چی تا سرلی ورکڑی دوی تا قلتا نو تا اویل لا اجدو چی زو بیا نمو مما ما حغ سیز احملکم علیه چی زو سوارکم تاسو پا حغی باندے تولو نو دوی واپس شو و اعینهم پا داس حال کے جسترگی ددوی تفید من الدمع بیولی اخ کے حزنن دا وجد غمنا اللہ یجدو دا چی دوی بیان مومی ما ينفقون حغا چی دوی خرج کری انما السبیلو بشک اللار علی الذین پا حغی کسانو باندے دا یستأذنونکا چی دوی اجازت غواری لتانا وهم اغنياء او دي مالدار دي رضوا بان يكونوا دي راضي شوي دي پدي خبره يكونوا چي شي دي مع الخوالف درستو پات کي دن کو سرا يا درستو پات کي دن کو خزو سرا وطبع الله على قلوبهم او مهر لگول دي الله تبارك وتعالى د دوی پزلونو باندي فهم لا يعلمون پس دوی نه پوهيږي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.